سلامونه وخت مو بخیر درنو لیدونکو هله مننه چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله سئ خبرونه لیدونکو دا دی یو بل روزه هم په ختمه دوه شو د روزمات شیبه دی د روزمات ځنګړ راپور راغلی د کابل خار احمد شاه بابا مینا ارزان قیمت او دوه مترو لري یا چاره دو دلته نو د روزمات د خپل په پور بازار د غوړو هیوادوال سره خبره ترې وکړو حال احوال واخلو او د روزمات ځنګړ راپور تاسو درنو حضور ته چمتو کوو دا د خبرونه تر پښه ګور سره ملتیا وکړو نور دین کو به هم ستړي مشه روزمات شیبه دی روزمات تاسو شیبه پاتې دي ګراندوز دلته اچار خرڅي ډول ډول اچار ور سره د کچرته وخت درلود اوس په ګڼه ګڼه ډیره د بیا براشو خبر به سره وکړو دلته قدرمن حاجی صاحب رستورانت لري دوی سره خبرې کوو السلام علیکم حاجی صاحب جوړ څنګه محترم خیر ستاسو مخه الحمدلله الله بخیر شکر خوشوي الحمدلله مجاهدین خو ان شاء الله چې دائم خوشخوي وي څوک چې الله دې رضا لپاره به ځان جنگیدلی او چې الله دې رضا لپاره کار کړی نو اوس هم به ځان دغه ته بس خپل کارو غریبي کوو بس نو څومره وخت کېږي دا کار کوي تخمینا یو اته کال کېږي دلته د درې او د درې دولت ته تیر شو بس نو دا اوس امارات اسلامي راغی بس ان شاء الله چې بس کارونه اساسه کېږي نو الله تعالی برحم وکړي روزه په خیر تیری الحمدلله الله احسان دی څنګه له نور راخي شکر ژوند دی اوس مننه د نور زمون دي کنه شاگردان نه یو زوی مې نه غلفت الله او دا به بزرانه دی شاگرد دی مطلب نور بین شپک نه بره شاگردان کار کوي راسره الحمدلله زه تم را د بین شپک کا شاگردان نه ده نو خدای بس نه دا شي په لکه دکان غو نه لګه چپس بس نه قابلیت شان خاصه الحمدلله الحمدلله څه وخت به خیګا بالکل بالکل الحمدلله ته خدای الله دې عزت من لري کور دی ودا دې که تاسو مې مننه ولا دې کا په وایما کور ودا نه مننه مننه درنو لیدونکو چې ماشاءالله ډیر خوشخوی انسانو خبره ترې مور سره وکړه د ترجمات راپور دی همداسې زو نور هوادوال به هم پیدا کو خبره ترې سره وکړو خبرونه هم دوام لري دونکو د هم ستړي مشه ګران دوست تاسو ګورئ اچار مربا چکنی د شان خرڅي خبر به وسر سلام ورو جوړ په خیر وعلیکم السلام خی جوړ ورو را خیرت ته ډیر مننه باندې اوس کاروبار دی خدای شکر دی الحمدلله ځل مخم کمرې ته واړه هزار بار شکر دی کاروبار شته بالکل الحمدلله نن خدای دې زمون دې لخيره نور ورځ څنګه روزمات هم دلته کوټه ځان نسی نه هم دلته ما دې نکانو سره روزم ما ته م بیا روزمات نه پس زم خپل کوټه کور می پوری چرخی کې دی او د مخکې نه شکر دی خو بس الحمدلله کاروبار هم خدای ژوند هم خدای سکون هم ډیر دی خوشحالي هم ډیر ده کراچې کې بیروبار هم ډیر دی ان شاء الله بیروبار هم ډیر دی اچار لري ګل کولار کې سب شی لري بس سر کې سب شی مرته ما ده کړې و مربا ټول لري مربا به څلور قسمه مربا لري کښتا او علي بخارا او سي دا خپل تیار کړی کنه بازار نه تیار نه راوړی بازار نه او روزمات وخت دی اوسه روزمات وکړه بالکل ډیر مننه خیر سکور ده درنو لیدونکو اذانونه دي د روزماتي وخت د ورځو سټوډیو ته ګرځو او د روزماتي وخت تاسو ته خرج روزماتي غواړم به هم دلته روزي روزماتي وکړو بیرته راګرځو خبرونه مو دوام لري به هم ستړي مشه درنو لیدونکو په دغه لچ د خپل کورنۍ ترڅنګ مور جماعت کړه وی تاسو عبادت مولا تعالی خپل دربار کې قبول منظور وګرځوه درنو لیدونکو دغه کاکا جان راغله ده سودا خلی دوی سره خبره ترې کوي السلام علیکم و علیکم السلام بخیر علی ډیر مننه کاکا څنګه یې ستړي مشه خیر دی په خیر تیری تاسو خیر ستې خیر الحمدلله په خیر تیری په خیر تیری جماعت دې وکړه الحمدلله چې مخسر جماعت دې کړه کني چې شروع اخلو ارسم کړه بکینو موږ بیا وکړو
شکر دې هم کړې ودل هم کړې دې خو به کوي تاسو تاسو لوي نه تاسو بیا کوي بیا کې نو موږ خو دې ما ته سیف خیر سره نه شي کې راما بس اوس په لاندې خوږګار بيخي بیکاره اوس خوږګار ورځم کار نه کې ورځم نشته خو چیرته روانې وز دل ترالو دا دوستانو دی خاطرالو وسندس وزو سکور ته وزو څنګه دا وخت سودا چې مې دې وسته کور چیرته دی کور بنزلا سب کې دی او چې تراوته دا خرته وای راوته هم دا غس راوته مزګره و دا نو وخت شو به مرجامات مو زمام دل تاو کو سره وای کور ها یو ماته دی چې نو ځان کړ بس دا غلط دی جماعت کې ورځي دا کړی وي خستا جماعت کې دی جماعت کې جماعت دعا دی وکړه کنه ولی نه الحمدلله الله برکتونه میا ته دعاګانې قبول دعاګانې چې نه کنه بس کې خوند غي وخت دی او ته صدقو میا ته توکیو خو مام چاته ورکی کنه ډیر سوال بالکل بس ډیر مننه سي کور دی ځان دې لدونکو په جماعت شوه د امداس مخ کې زو هوادوال مدیر دی بازار کې ډیر زیاته غنګونه د خبرې کوټول هوادوال سره راځي ملتیا مو کې السلام علیکم وعلیکم السلام سلام شورو په خیر علی ډیر مننه ژوندې اوسه چیرته روانه په خیر روزانه دغه تم دکان دی د دکان په خاطر هم دغه ته پاتې شو چې د روزماتې په خیر سره دلته وک خپل دکان ته ادامه ورکړې د دکان لري د ایم پی 3 او چارجر دکان لري روزمه روزمات نو رسته کاروبار چې ته پاتې کیږي ان شاء الله یو څه خو الحمدلله خیر او سمه کار کیږي او الحمدلله شکر چې مقصد کارو شې ځنې کسان مس شوقي پاتې کیږي کنه نه نه الحمدلله موږ د خپل غریبۍ په سراوتی او خپل غریبۍ ته ادامه ورکو ان شاء الله یو صبر یا بلا ستر او جماعت دې وکړه او الحمدلله تم نوشي جان کوم خیر سر ملګرو سره کنه یواز او ملګرو سره ناستو ملګری را سره ټول ناستو او جماعت مکړو هغه جماعت په ګډه ډیر خوان کوي کنه ملګرو دوستان چې راته وي الحمدلله ډیر خو خوان دی او ډیر مزیدار جماعت او کورنۍ کې خپل کورنۍ سره په ګډه کېنه جمع جو شي د برکتونو میاشته سرخان ډکې چې ملګرو سره څلور کس کېنه سرخان ډک شي ډیر خوان کوي الحمدلله او د کورونای سره ډیر خوخون لري خو له ممتاز ملګرو سره ډیر مزه لري ځکه مونږ ځوان ته وکړي د ځوانان سره ناشته کولاړه زموږ لپاره ډیر خوندور ښکاري بس مونږ نو تعالی نه و چې هغه وخت راغله وي تاسو بیروبار غنه غونه و ناس او یو زمرو جماعت سره کړی کاش چې راغله ورورجان تاسو بم مونږ سره د غرو جماعت کړی وي او ډیر خوند بم ترې ناغسته بل وخت ان شاء الله بل جماعت به راشو بازار تقریبا جم شو چې ګورو نو ار سره ورور مې امدا غواړي چې مطلب د کور سره روزمات یو کې او مونږ چې دا د ملګرو سره کې نست خپل روزمات یې مکړو او بعد د دې نه به ان شاء الله خپل کار ته دوام ورکو بس نو غریبی ده غریبۍ ته راوتی کنه او ان شاء الله غریبۍ ته راوتی مونږ غریب الله دې رحم وکي الله دې رحم وکي په دې وطن باندې ان شاء الله کور ودان عزت وکړه خو خرو را خو خو مننه کور ودان دونکو د تو ګران کاکا جان ورکشاپ لري د تلویزیون نو تاسو سره خبره ترې کو روزمات شوې ده چې سلام لپاره دومره نو وخت پاتې ده کېدې شکار په ډیرو سره خبرې وکړه سلام علیکم و علیکم روره خی جوړې ډیر مننه ژوندې او سره جماعت دی او روزه ماته مو ته خدای دې قبول کړي روزه او د ټولو مسلمانانو روزه قبول کړي دا چې روزه ماته خبرونه د مونږه پهل کې د روزه ماته وختونه کو چې کړه مو ده کنه کنه چې مقصد یو چیر برابر کو والا روزه ماته ټول خلک غریب دي نو اوس نو دومره کېږي چې هغه ډیر ادی روزه ماته خلک جوړي اوس نشي کولای څو څنګه ځان غتاس منګه ولا دغلت هغه خرڅېدل د پاکستانی نخو تورتوي د دینه موغه سه یو څه ترکاری د کور نه راغله او چوري چورته کور نه را سابو کور پخله ډیر خوند کوي کنه بازار کور پخله خو واقع خوند کوي کور کې روزه ماته خوند کوي خو څوک د مجبورۍ نه ناسي نو څنګه تر نو وخت نه استي کاری نه کنه کار درمان ننډیرو نه کار دی نو دغه ته ناسي د دورز سل په تنا د برق ورکو او اوس دغه د هغه شهروالي د دې کرای راغلي د کرای والا ک مونږ پورا کولای نشو او دا د یوې غرفه او دا دوه غرفه دي نو د دې 5300 روپی راځي نو دا کرای نو دا کرای مونږ نشو پورا کولای هم دغه شکایت هم لرو چې کرای د شهروالي د دکان کرایه ده مارکیټ کرایه 4500 د دکان دلته د شهروالیم ده بس شهروالی دی غریب خو من غریب یم چې دلته ناشتی او چې پیسې او کاروبار مخې نو ولې من غاغ نه شو غواړم مارکیټ ناشته بخا دکان هم دلو ده دکان کې خو هغه کرام نه شو پورا کوله هغه کرام نه شو پورا کول مجبور و چې دلته راغلو چې زاد دلته کرام لګې دي شهروالی هغه د شهروالی کرام ډیره ده څه کار هډر د سیمایده کاری لري کنه نو دا هډر سخت ده چې تاسو څه آزاد فضا کې کې نه کنه ذهن مخشو کې شور دی او شور خو خصف فوق العاده شور ده دا خو اتمن او اتمن خرابي دا خو د سیر نازک لري دي شیشه ډیر نازک دی
دا چې ته خلاصې د لایټونه بدلې دا شیشه حتمان چې معمولی یو ځای کرک شو ټوله شیشه ده باید تاوان دا تاوان ده دغه بیرون چې کله راغلی که نه ما مخکې یادونه وکړه بیروبار ډېرې ګڼه ګوڼه شوري ذهن چې مخشوشه شي نو بیا نه کېږي کار که نه دلته کله خراب دی دا اوس دلته دغه دی نخ دی خیر دی چې شیشه خراب ده د دې قیمت دی او نیم زره روپۍ نه نیم په هغه راځي نیم په ما زر روپۍ ورسره خبره کړې وه بس شیشه وه دلته ځای تنګ دی دکان نه کېږي شیشه چې یو ځای کېږدي داسې بس نو مجبوریت دی که نه دکان د چا نه خوښېږي چې صحیح ځای دکان یې برکتونو میاشت ده رحمتونو میاشت ده بس دعا به کوو همدغه دعاګانې به کوو چې الله دې په موږ او تاسو رحم امین امین خدای دې په ټولو مسلمانانو څوک چې عاجزه دي خدای دې ورباندې ورحمېږي غریب ډېر دی موږ ملک غریب دی ملک غریب دی ډېره مننه خوشحاله اوسې خوشحاله اوسې ستاسو د شمشاد تلویزیون نه ډېره مننه ډېره مننه آباد اوسې لیدونکو همداسې مخکې ځو نور هیوادوالو سره به هم خبرې اترې وکړو خپرونه مو دوام لري ملتیا راسره درنو لیدونکو کاریګر ډېر دي روژه ماتی نه وروسته هغه کسان چې غریبۍ په سره اوتي کراچۍ لري او یا کارونه لږ څه خراب وي نو هغوی ډېر پاتې کېږي دغه کاکا هم چې تاسې ګورئ کراچۍ لري او ډېره کراچۍ بازار کې کار کوي دوی سره خبرې کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ورسلم صاحب په خیر راغلئ ډېره مننه ژوندی اوسئ کاکا روژه ماتی دې کړې روژه ماتی مې ولا وکړې دغلته پکوڼې ډوډۍ مې وخوړه دا چې مقصد روژه ماتی دې کړې مو وخوړه برکتونو میاشت ده روژه ماتی هېڅ نه برابرېږي ولا بس ګډوډي ده بس حالات خرابه دي ډوډۍ نشته کار څنګه دی کومه کار څو روپۍ کار دی دغه دېرش پېن کړي په ټوله ورځ کې یو ګونډه ورځ کې څو بجې راوتې وې سهار وخت یې راوځم بس چې رڼې اوبه لګېږي نو روغ مطلب هغه بس ډوډۍ پیسې نه وځي نو لاس لپاره خوراک ده کور دې چیرې دی کور مې جلال آباد کې دی دلته چېرته اوسېږي ما دلته کله پر جرخله منډې وم شپې دپاره کله یو انډیوال کړی دم بل ځای دم او خپل خپلوان داسې ملګري دوستان شته دلته ولا بس مزه یې نشته څوک چاله شپه نه کوي دا غربي ده بس کوو نو بس شپې لس بجو پورې ورک کړو لس بجو پورې دا د روژه ماتی نه وروسته کاري بس ګرد را ګرد که چل لس روپۍ راکړې شل روپۍ راکړې کومک مرسته خو نشته موږ چا کومک مرسته نه ده کړې او بس خپله اړې ځلې کوم دغه یو لس نفره خوراکره پسې ده اوس اوس هم نه کېږي الله تعالی دې رحم وکړي صاحب دا راته یو د لس کسه کورنۍ کې لري بچي لري که نه لري څه شی بچي لري بچیان لرم درې وړکې دي او نورې جناکۍ دي یوه کونډه ده پنځه ماشومان دي او نور څه بس بچي دې څه کار واړه دي دغسې واړه واړه دي داسې واړه واړه دي خو هغه بس څه نشته نو الله تعالی دې رحم وکړي صاحب بس دغه وضعیت دی نو څه وکړو کور دې خپل دی نه کور هم کومه خپل دی دغه کراچۍ ننګرهار کې نه چلول کېږي که ننګرهار کې وچلې ننګرهار کې نشته کارونه نشته هر څه په ټپه ولاړ دي مخکې دې څه کار کوو مخکې مخ خو لږ دی چوک دېړي بهم کوله هغه هم نشته چوک دېړي بهم کوله هغه اوس نشته که نه مساجي صاحب حوصله به نه ویلو دا ژوند دی دا امتحانونه دي خیر دی خدای الله تعالی وایي که نه دغه دنیا ټول امتحان دی بس الله نه به خیر وړو بس روزي راسنه هغه لوی الله دی دا روزي خدای پاک راکوي اوس نشته الله درهم کوي څه ومې ویل که نه الله تعالی وایي چې دغه دنیا یو امتحان دی اصلي دنیا هلته ده موږ او تاسو هلته مزې کوو هلته بځو الله دې کې خیر وکړي امین تاسو نه ډېره مننه چې تاسو موږ پوښتنه وکړه تاسو له خدای ډېر ښه وکړي کور مې آباد بچیان لوی افغانستان وضعیت ټول خراب دی بس دعا به کوو حاجي صاحب ستاسې دعا هم قبلېږي الله تعالی مظلوم زموږ ستاسې ولس ټول مظلوم دی دعا یې قبلېږي روژه ماتی وخت کې الله تعالی دعا قبلوي موږ او تاسو په روژه ماتی وخت کې تل کوشش کوو چې دعا وکړو ستاسې دعا ډېر قبلېږي زمنګ ډوډۍ ګډه وړه ما خامې نشته بس هر څه ګډوډ دي همدغه وضعیت کې الله تعالی دعا کوي بس الله دې ګټو ورخه کې خیر خو پې کې هندا کراچ ونی دا بس دا کو کو څه شي نشته ده دا کراچ ونی بس الله دې رحم کوي چې ډېر مننه کور مو ده ډېر مننه خیر سلام خیر آباد لره الله تعالی سره ډېر خوږي تاسو موږ پښتنه وګړه خدای دې ټول افغانستان دې ورخه کې خیر خو پې کې تا
تاسره خدا خو کی کور ما بعد بچم اللهم مخ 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 درنول دنکو پرونه دوام لري راځي طرفه شو ور سره درنول دنکو سرک ندی غل وروخت بازار رک سګرم ده ګران دوست مندل تا کباب په خیدو سره خبر اتره کو السلام علیکم و علیکم سلام شکر ده دې خده د الله فضل راځه کباب نن زپو پوخ کنه راځه ته د مایک واخله وای وای خبر ما سره کباب وای چل تا خایه خبرې کول اوس وای پکې وه چل چل ما اگزام ته مسمات هم وز الله فضل وای ام دومره د چې پوخ شي وسمخ وړو کنه او مخه طریقه را خایه کنه وای چل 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 مونږ ته کلا یاد ام دوس کیږي او او سخناړو وراړو بس چل څو د کوکی بخیږي بس یو شپږو د کوکی بخیږي خسته په طبیعت روزماتي کې چې خو خپل ترکاری بس ما نه بولی د سکل سو کړ تا ته مخ اندر کو واخله ما د فن در رواني و دې له څور هغه ټول ورځ کار کې لازم بدر چی کنه نن دې ما ته پرې نه منګو سره د تی وخی و ما خو لاس تړ کوم رقم نو چې کای څور ورځې و بخ کې ګور سره ته دې کې وای کنه ما بچا شروع پر اتاس نه چا څور ورځې و بخ کې ګور سره کنه کوم ځای د ننګرهار کورنډل ته ریکال ته دلته کورنډل ته دا سیخ سیخ خرڅوي کنه خوراک سیخ خرڅوي سیخ هم خرڅو خوراک هم خرڅوي سیخ شول له به خرڅوي یو کلاس روپي ولا او ناغه والو دا غړتي فرق دی هټه واړه فرق نه او ډیر فرق و نه نو نه فرق لري ډیر فرق لري او دا تازه چرګل دا چاته بخه دا خان کولار دی وسولار دی دا چې واخم کې درمانه پات شکور ته وړي کنه وړي نه ان شاء الله خرسيږي نو وخت پر خرسيږي او خرسيږي او ډیر پاتي وسانو مته تصویر واخله ډیر زیات پاتي دي نا خرسيږي زنه وخت پورې ما تو وجو پورې دا دوله سو یو وی پورې ولاړ ما دا بازار دوله سو یو پورې یو یې شو خراش نو وخت پورې تکینو بس راش کسي و کنه په خدمت کې وراش ډیر مننه زړه نور شو د الله فضل وعده خیر رنولو دنکو مشتریان هم ډیر دي د غرور مشتری دغه سره خبرې کوي کوم د کباب تاته پخای نه دا د دې خلکو د زمام کې درې دانی دي خای درې دانی به کیسه تل مخ کمرې ته واړو درې دانی چا خسته د خلک ویني دا کټه خرچي چا کړل مخ واړو کمرې ته کړل دنکو درې دانی چیز اگر غټ سخان ادا خسته دي زما چې د خلکو په جن مخ کمرې ته واړو صحیح نه چې مخ کمرې ته واړو ته مخ ماته راواله ته جما ته وکړې مدا ته ښه دا وزن سره مکور کور ته وړي درې خوراکه ده درې سیخه نه درې سیخه دي کور کې څو کسان دي ځان ته خورم کور کې نور خلک بدرته ګوري بس روجا ما دا وشو دې نه دوست بیا نه کول کی نه خو خیر کنه ماشومان خو وي کنه او ماشومان ماشومان شته ماشومان بدرته ګوري ته درې سیخه یو ده بده نه ده زه پټ وایو خرو ها پټ وایو خرو کنه پټ چیر ته خره تاخد یو کور کې پټ خرو او دا ماشمان نو نورانی بوی پی ورزی کو دا ټولم نه رسیږي او دا ماشمان نو بوی پی ورزی انا ډیر ونه نه کور دی ودان سمنه دن کو مخکې مدانو کړ سرک ندی غړی راغلو دلته بازار لک سګرم دی اردو نور هو غل سره خبره تر کو مشتریان هم ډیر زیات دي او هغه کسان چې بازار کې کار کوي هم ډیر زیات دي راځي ملتیا به دونکو توت زمینی دام لري خمه واده আজি سب څنګه مخ دی راولل دي بل اروره بس خفخونی لا الحمدلله خیر خفخ کاری مونږ نه خفخ اروره مارکیټ کې مولنه ګران دی او بازار کې سودا کم ده مو دې خدمت خدمت کو نه زته ملامت نه ملک خونه دې ملامت زته ملامت تا خو دې دې ملامت ته ولا مخ اړه مونږ تا له مخ نه اړه لیدون کې ملامت نه دي نه لیدون کې خو هیڅ کله ملامت نه دي مخ وروړه ورک صحیح ودرې کنه تا مخه خوړوله نو هغه بیچارهګان د سپیکر کې چې دا مونږ ملامت یې لکه چې نه نه لیدون کې ته زمونږ سلامونه هر چیرته چې خاد او آباد دی دا افغانستان مسلمانانو ته زمونږ دعا ضرورت ده چې مونږ ته دعا کوي کراچي خو خالي ده سر ټکه سودا دې کړی دا سودا لګا لګم راوړې وا
سودا نه خرڅیږي د خاطر او ګرانه ده ګرانه او ګرانه ده مارکیټ کې سودا ګرانه ده خلکو وسنه کې کم کم اخلي غورم ګرانه دي او غورم ګرانه ده غورم نه کیلو یو نیم سل په خرڅه یو نیم سل په تیر کلو نه بتو تیر کلو نه تیار په تیار په اندو چنده ا دو چنده دو چنده قیمته شو ته زمینی بتو ته زمینی دا وخت خرڅیږي کیلو یو سل دیرش یو نیم سل سالوي خدغه خرڅه سره کم زاین راځي دا مخ په پاکستان راتله خو جلابات نه راځي بټی کوټ نه بټی کوټ کې پیدا کیږي او دلته بټی کوټ کې یو شی بل دی دا یو بل پاکستان ناراضي ټول پاکستان ناراضي دا غي څه بل کچ عمر ډیر د ما وتا ناراضي غنم جلابات هم راضي وطن مشته څنګه چې سب اختر نوروز څنګه وزي وطني چې سب ما وتا نه ګره تجربه ډیره خو عمر ډیر دی ها یعنی دا د زمونږ د هواد نه دی زمونږ د هواد دی اختر نوروز ته ان شاء الله راوزي کوم نه خدي دا خدي ک زمونږ د هواد زمونږ د هواد په دې خدي چې غارزان دی او دا ډیر قیمت وني خوان کې څنګه وان که هو زمون د وطن میوار یو خوندور مزیدار ده او پس مونږ تاسو په قدر نه پوهیږو په قدر هیوا لرو بالکل زمون هوا چې الحمدلله دار سنه پلو مامور ده او زمون بدبختی پدې ده چې زمون ملک څنګه نه پریدي چې جوړ شي پس الله تعالی به رحم وکړي اچھا ډیر مننه نه بل الګ زما کلی رلې دا واغ بل نه واړه ولا جدا کلی خرڅ مو اصل ګور وځه کته دا شکر اچھا دا دغه ده اما غادي سب يا ګیرم کړنه کور هغه استاد زه ولاره وخه ولاره درته وخه ولاره درته وخه مرکه دې وکړه دا کراچي ته ولاره وځه استاد دا د دات چې تلویزیون کې نشر شو په دای سم مانریزم کول شو دا کراچي زما ده که چا نه منله دولت نه منله دا ویډیو ته وخه ته ګورې زه کراچي سره ولاره مرکه مې ورکړه دا کراچي استاد شو دوه کراچي صاحب شو دا وخه باندې کو دې مسلمان په مال باندې خبره درو مقصد خبره ده شیطانت مساف خبره ده چې د بازار کې مو څوک چې کار کوي غنا د ټول مو دا ریټ ورته معلومه چې دا په دې اندازه چلي کوي دا ملګری ټول سره دوستان دي کنه ټول دوستان دي که بل کسراول په دې نه پويږي مګم دا ستا کارم نه ده دا چې په کار مته پويدلې دا چې منځو وخت دا ځي ماته وځي دا په دې اندازه خرڅوا او که منځو شي دارا شي بیا زما دته هم چې دا په دې اندازه خرڅوا زکه یو بل ته ریټونه معلومه اندازه معلومه کومه کوي یو بل سره ثواب کار دې منځ ته رواني کنه ها کنه او بس الله تعالی درهم کی رجمات هم کو کنه رجمات هم کو روخه مو جان کنه بس سچ ته زمینی تو تی زمینی مو خړه ام دنه مو خړه او کله مې ودان مو خړه او نور رجمات کیم کی کوړې راخسته ویلګه او لوبیا او نور نګری کله کورم لغمان کې د مسافر ما هم مسافر د خلک بده خنه ازیم خامو خانو موږ یو ډول ډېر میمن نوازه خلک دي کنه بل ولایت نه څوک راځي ار ولایت کې انداسي دي کومه تاسو د افغانان په میمن نوازه کې نوم لري نو خو بده نازیم ته افغانان خو په ټوله دنیا کې په میمن نوازه کې نوم لري بیا مسلمان ملت ده ان شاء الله چې افغانان هر ځای کې ځلې دي دي مونږ ته خاص کر ډیر ځات نظر کوي دا کوم ملګری چې کورونه هم دلته دي چې صدقه کړي یو له مونږ ته راوړي او دا مسافر دي مونږ خاص کر په ذهن کې مونږه ساتي مسافر دعا قبلې کې مونږ ته دعا کوه ډېر مننه ولې نه ژوند دې اوسه او دنیا ودانې الله دې ودان لري او افغانستان زنده باد افغانستان دې آباد ولري امين سلام علیکم خدای په ونه یا هم ستړي مو شه درنو لدونکو زموږ همکارا اوس نه روان دي او همکار مو دي کور نه عمل ته فکر کوم بلال مشال هغه نه روان دي موبایل کې ځان مصرف کړی کوم بای کوم سره دي راځي چې ولفه یور باندې هلو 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 ماشال صاحب جوړ بخیر څنګه یې صحت ده خدای په خیر جوړ بخیر صحت ده خدای څنګه موبایل کې ځان مصرف کړی حسین ماما ځان الله سره مو سي جوړ بخیر صحت ده خدای څنګه ځان مصرف کړی والله مو مصرف نو مو درا خل مو تاسو یو ته تاسو راګیر کړم نو چیر روانه والله ز جیم ته روانه ما روزه ما ته مو کوم الله اساس تلر ز جیم ته تخې جوړي ډیر مننه ژوند اوس موږ فران روزه ما ته دا ار چا سره چې مرکه کو پختنه دې کو روزه ما ته دې کړه روزه ما ته څنګه نه دې کړه چې ته تیار کو نه روزه ما ته خو مې کړه خو که تاسو نه کړې زه پېږم تاسو باندې کړه زه که هر ما کام تاسو بیرونی استه تاسو نه دا کړې زه چې روزه ما ته مو کړه اوم کړه ولې ژوند اوس الله دې عزت من لري قدر عزت کوي روزه ما ته سره کو دا ته دا څوار لاس ورځ نه ښکاری دا څوار لاس ورځ زول ورور نه ښکاره ما خو ما خام کې توسې سار کې زو سوا یو بل سره وینو خدا غا دلونو مولي په څوار لاس ما خام باندې تیر روانه ولا جیم تر روانه ما روزماته مې وک بعد روزماته نه جیم ته ځم الله لري پر دې تیګم جګیا پر دې وزن هم جګیا سخانه او سیمان جګیا په پیسې ورکړه بالکل بس څنګه کینو ورزش کړه ورزش ډیر کړه او بعد روزماته نه بیا یو څه اندازې بخې ډیر خي روزه په خیر تیریږي الحمدلله تاسو مو ته نو ولیدلې روزه کې مو نو ولیدلې خدا دې نن ما خام ولیدلې ولا لیدونکو دا وخت ده ما مشال سره روزه کې بخې سره نو ولیدلې
سار کې دار ازیرون سار خبرونه تا او فکر کوم 2 بجې بیرته کوټه زه 2 بجې زرا زم دفتر ته نو پويګم چې بخي ټکر کیو سره او ټکر کیو سره نو ګورو سره زه که دا نن مولید سره حسین ماما ګورم مش حسین ماما ګورم سره سار وخت راځي هغه ګورم هغه مش کښه سره دل کړ ځوان به دا کار نه شي کولای ما دا ځوان دا ځوان دا ځان پټ کړی د کلب ته روان شه راوخه دل نه بچي یاتمن نو خو هغه هم ټول من کولای کلب ته وړي ډیره مننه ډیره بس زما مختلف منی وکم ندون کو سره بالکل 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 ډیر خوشاله سم چې مننه مننه خیر سلامت درنو لدون کو از موږ د نن ورځې د جمعات ځنګړ راپور هم پام دی زای پای تر سیګي تر بیا چې زنه سره پلاس اهل د کابل خاري او بل سیمه تاسو مستاسر نه حضور تاسو ریګم تاسو په لوي بخون خدای سپارم الله تعالی مو مل شي